لغمان ولایت کې لدیار لس راستن شوی او کډوالو کورنۍ سره د کور جوړونې په موخه د دیار لس لکه دوه بیا زروته سو افغانۍ نغدي مرسته د دې ولایت دیوالی په لاسونو تر سره شوه. د لغمان ولایت د کډوالو او بیرته رسنیدونکو چارو رئیس انجینر شاکر الله شاکر د معلوماتو له مخې چې نن یې د یونیسیار ادارې په مالی لګښت له هغه دیار لس راستنه شوي او کډوالو کورنیو سره د کور جوړونې په موخه نغدي مرسته ترسره کړه چې د سرپناه له ستونزې سره مخ ول. نوموړی وایي له یادو کورنیو سره له دې وړاندې څلوېښت سلنه مرسته مخکې ترسره شوې او نن یو ځل بیا هرې کورنۍ سره یو لک پنځه زره او شپږ سوه نغدی افغانۍ مرسته ترسره شوه. تاسو چې نن دغه توضیح ولیدله دغه د یونیسیار په مالي مرسته او د ویست موسې په تخنیکي همکارۍ باندې هغه راستنېدونکي کورنۍ چې دوی د شولټر یا سرپناه ته ضرورت لرو دوی مخکې نه سروې شوي وو. لومړی ځل دپاره دوی ته څلوېښت فیصده قسط ورکړ شوی وو او په هغه څلوېښت فیصده باندې دوی خپل کارونه سرته رسولي. د هغې د سروې نه وروسته چې دوی مکمل څلوېښت فیصده کار رسولی، نن بیا څلوېښت فیصده دوی ته دلته ورکړ شو تر څو چې دوی خپل کارونه مخې ته ویسي. انشاءالله شل فیصده به کله چې اتیا فیصده ته کار ورسول شل فیصده به باقي هم ورکړ شي. نن کورنۍ ته یو لک پنځه زره او شپږ سوه افغانۍ ورکړ شو چې دوی ټول مواد ځان ته پخپله واري په بازار کې هغه مواد چې دوی ته ښودل شوي دي پخپله یې په خوښه د هر ځای کې چې اخلي باید واري. د کډوالو او بیرته رسنیدونکو چارو رئیس زیاتوي چې له دغو کورنیو سره به پاتې شل سلنه نوره مرسته هم ترسره شي. په ورته مهال د لغمان والي ښاغلي محمد اسف ننګ د یونیسیار ادارې او د کډوالو چارو ریاست له مسؤلینو څخه مننه وکړه چې تل یې د داخلي او راستنو شویو کډوالو کورنیو د ستونزو حل په موخه مرستې ترسره کړي. هغه وویل دوی به هڅه وکړي چې په روان ژمي کې له دې ورهاخوا په نورو بېلابېلو برخو کې هم له کډوالو کورنیو سره مرسته ترسره کړي.